علماء فرمائی چی کل یو سڑی کار کئی کار ارتا گرانی طالب تا سبق گران دی املا تا ملائی گران دا زمشتوی خون دی لونی دی پا کور که سالن پخیده ارتا گران دی کپڑی پرنزل ارتا گران دی دا غرا کم دا کور جارو که دا ارتا گران دی دا غشی دا کور خدمت و کار یا دا غشی دکانداران را واخلا ملازمین را واخلا خادمان را واخلا مزدوران را واخلا نوکریان والا ارتا گران یو آغی دی مخصن چ پریوزی دا غا توری دی وای درود دی اشوار سبحان اللہ درود دیر سوارا الله اکبر چلور دیر سوارا لا الہ سبحان اللہ درود دیر سوارا الحمدللہ درود دیر سوارا چلور دیر سوارا الله اکبر وائے اللہ رب العزت بوتا تا طاقت در کے اللہ رب العزت بوتا تا دمر وست در کے چاکم شے وتا تا مشکل دے گران دے اللہ بیدر تحسانے کی عزت ابو حریرہ فرمائی دادا بخاری حدیث دیں بخاری و دو مسلم دوارو مهاجر رالو صحابه اکرام فقیران مهاجر و غریبان و ولیا رسول الله دغا ارتوائل فقالو قد ذهب اهل الدسور بالدرجات العلا یا رسول الله دا مال دارا خلقو ترمو دیر با لاسو ترمو دیر مختولارو نو فقال وماذا کتسنگو لارو مختولارو قالوا دي ارتويلي يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق وفي المنزك خمر سري دي سنگ المنزكي مجمع غسل المنزكو دي سنگ روزي نسي مجمع غسل روزي نسو وچ دي صدقة وخيرات كي مجمع نلرو دي غلامان آزادية مجمع نلرو مجمع چم وكو دي خطر مدير مختو لارو پیغمبر علیہ السلام ارتوى فرمائلي أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم قالوا بلى يا رسول الله دا لا رسول الله توفر مال دي شيء در ورشا ينش بتاسو بسوك در سيدل ينسي چه دا كم خلق در تي مخت تي باقو بس ورسي جا غول خود را ورشا يا رسول الله دا قد را شخ برا دا دا لا رسول الله توفر مالي والقال تسبحون وتكبرون وتحمدون وكل الصلاة سلاس و سلاسین مر رہا دا ہر منزبات درود دیر سوار سبحان اللہ درود دیر سوار الحمدللہ سلور دیر سوار اللہ اکبر وائس دا بچ دا کم دی صدقی و خیراتو نکی مسجدان جوڑا ولی سی مدرسی چلا ولی سی یتیم خانی چلا ولی سی پی اسکول کی دا یتیمانو دا یتیمانو بچانو خرچا برداشتا ولی سی نخدیر لوی اجر دی اللہ با پا دی ذکر باندتی دا دی و درجو تا ورسی خیر دی دا عمل شروع کی فرجع فقراء المهاجرین الى رسول اللہ صلی اللہ فقالو سمع اخواننا دی خولارو مطلب دا خبر خوص ولا نو بیا بیرتا چمالدار صحابہ خبر سو اغوام دا شام شروع شروع کو فقراء مهاجر صحابہ اکرام چکم اغرالو ولیا رسول اللہ چکم شان مجوائل آغا دیم شروع کلو واسمت سچموكو دا اللہ رسول ارتوى فرمائلے وذالک فضل اللہ یعطیه بدا دا اللہ فضل دے چاہتے مالو مرکڑے دے ذکر و اذکار مرسرکی مالی مرکڑے دے ذکر و اذکار مرسرکی نو لہذا خبر دادا چی تاسو چکوئی تاسو مطلب دا ہر منزبات درود دیر سوار سبحان اللہ درود دیر سوار الحمدللہ سلور دیر سوار اللہ اکبر ویس کم چوک مسجد جوڑے توس نلری اللہ دا تا چو سوابون در کئی تا تا اللہ دا گونا سوابون کم سڑے مطلب پا جہاد کی مدد کولی سی روپی ورکی اسلا ورکی بل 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 سمر خدمات تخیر نسی کولی تا غریب یاو اللہ رب العزت پا دا دی ذکر ببرکت تا تم دا گونا عجرون در کم سڑے را والار سو بی سکولی جوڑ کئی اسپتالی جوڑ کئی کالج جوڑ کئی مدرسہ جوڑ کئی یتیم خانہ جوڑ کڑلا پلٹر یو لگوئی تو خواست نلر یو تو اکش امام دا غسی کولئی دا اللہ رسول فرمائی دا ہر منزبات درود دیر سوار سبحان اللہ الحمدللہ چلور دیر سوار اللہ اکبر وائے سمر اجرون اللہ و دیتر کی دا غمر اجرون با اللہ تاتا پر دیدر کی پر دا ذکر در کی اوز خبر دادا چی ابل حدیث کی بیرائی جی چی لس لسوار سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر وائے است ويوكد الله رسول فرماي درود دي اسوار سبحان الله الحمد لله درود دي سلور دي اسوار الله اكبر وايس فبل حديث كي راجد الله رسول فرماي درود دي اسوار سبحان الله درود دي اسوار الحمد لله درود دي اسوار الله اكبر نني ويسو يو بيغبل كلمه در شيم اغور سراوي داي سل وس بدي كي خبر دادا كم من چ وس دل مانز سخ ما بعد ما شام
د ماجګر او د سار د منځبات سنت نستاو پر دا غځ یک شنه خپل تسبیحات وای صحیح سره دا غبات بیا ولاړ سه یا ولاړ سه خپل تسبیحات وای کم المنځبات چې سنت یې سنت مؤکده یې په هغه ځای کې علما فرمایي بس هغه الله من تسلم منک السلام تبارک ته ذل جلال والاکرام دعا دی وکړه ولاړ سه سنت ځنډوم کې په کور کې کوي ثواب یې زیات تر مسجد کې دالت په مسجد کې کوي تر ټولو اخر چې تعال منځ تمام کوي و سغه درود یې سواره سبحان الله والحمد لله والله اکبر وایا هغه چې د الله رسول فرمایي د هر منځ باندې وایس دلته چې د سنت بعد وای دام د غسل لکه د پرزو باندې وای نو به الله رب العزت دا مالدار خلق اغنیکان اغه سخیان اغه د جهان په درد باندې دردول سیوی کسان د خلکو په غمو ور سره غمګین کسان څومره ورسه وګوره زموږ ته په دې وطن کې شخه لک ستاډي ریمنډي ترنډي کوي د جهان سر منډي کوي د جهان سر پر هر قدم ورسه سپتال را ورسه شش انسانان ست د یو مریض ټوټل دوا په خپل زما په خپل غاړه واخلي اپریشن را واخلا ایکس ری را واخلا مداغه رقم ټیسټونه را واخلا دا غس مطلب نور دوا وی علاج مینا دا ټوله په خپل غاړه واخلي یو سړی دی هغه ولاړس مطلب سیدا مت سیلاب را واخلا هغه د ځوانانو غریبان دي وسنه لري بیچاره ګان دي ګرځي پر جهان باندې ګرځي جهان ته وای چې یاره دا خدمت ته کې کولای شي یو خور زمشتي لور یا زمشتي بچي په کور کې د وو د اتو د نو د لسو کالو سناسته ده پریشان ده غمګین ده سیلانه ګرځي واده سولې بچانه پیدا سو چت الله زامن ورکو چت الله لونه ورکه چت الله دواړه ورکو دا په کور کې هر رقم نه امید ناسته ده پریشان ناسته ده پر زړه تیری په بسخل کې تنگ دي پر خله لاس نیولې دي اچا ته نسی ویلې التیا خاوند غریب دي کمزور دي بے وس بیچاره دي د ماشام پر ګوله قدرت نه لري و سیلاب صاحب را ولاړ سی ورسی د یو بچی د واده ترتیب برابر کی د یو بچی د واده ترتیب برابر کی زد خپل جانب دا وایم په لا اله الا الله محمد رسول الله چې په شو حج لر ولاړ سی په څکی دل حج لر ولاړ سی په پروت حج لر ولاړ سی والله العظیم کې دومره اجر دی لکه د یو بچی عزت پر خوندیکا او د یو بچی عزت پر خوندیکا د دې سو اجرونه دي مش خبر دی اخلاص کړی د چانو به ذکر دی فکر دی تلاوت دی ثوابونه دی روزه د تبلیغ دی صحیح نه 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 الله رب العزت او ما تا تعالی سنه په دی را کړی دی کده چا د کور دیوال نړی دی د دیوال را وګرځوا کده چا د کور دیوال ولړی دی ورسه د دیوال وروه کده چا لور و بی عزتی ته مخامخ ورسه چادر ور باندې واچوا بس په دی به الله رب العزت ستا د کور دیوال نه درنړی ستا د بچی پر سر چې کم چادر دی هغه الله رب العزت لاندې نه لګی ورسه غبل ځوان دی عطا څومره مونډ ترنډ کی څومره یتیمانو کندې په مخه قصې دی زه خورتا د مور شې دی مسا د نر زامن یاس کې د نامه د پاره وکي لا هم الله رب العزت وتی ته اجر درکې ولی کزره ولاړ سم ما یو څا د نامه د پاره وکي سید نامه د پاره دلته چې دا کم خلق بیا او بجری چې هغه ماته دوا کوي کنه دوا کوي او نه خې د نامه د پاره نه کوي دوا او دلته زمانم د دې دوا سره یې جیسوس مانم د دې تر دوا ډیر کمزور دی دوا پر کوي دا دلته چې دا بچی دعا وکي دا بچی دعا وکي وسې لاپته دلته یو بچی دی یو سیاسر یو سپنسر یو یتیم یو کند یو غریب یو بے وسه بیچاره دا بل عطا ته پښې دوادار کم نو پسووستا په دې کې تقریبا قدر تویم اتیا کسان غل دي شل کسان درد شل کسان په غم غمګین دي د دې شل کسان خبره غلخ یو ډخ خپل کورول روي صحیح سلو نو ستاسو په کړ دی هغه دعا چې ورته وکي الله یې ردی قطعانه نه ردی د چا د کور د جوړېدو کوشش کوا الله به ستاسو د کور د جوړېدو بندوبست ترته وکي کې د چا د کور د نړېدو کوشش وکي الله به پر عرش باندې ستاسو د کور د نړېدو کوشش وکي اراده چې دا وکي